بدل الخي يتفقص بودي أغمنا رامون إذن أو قذف ويشتغل تبيلك ندمر الزحام بيجول كلك في يوم الولي لانده دمر بخلق راجع مشوها وقد جاوز ذلك وظل في مسجد بنا إلى الإبارة بالصلاة والقراءة به وإنا قد خشينا أن يفتن نساءنا وأبناءنا فنهوا على أن يعبد ربه في دار الإبارة وإنما إلا أن يؤمن بذلك فسلم أن يرد إليك ذمتك فإنا قد كرهنا أن نخبرك ولسنا مخبرين نخبرك جشنا وعندما تكون نخبر عهدك قالت وأتى ابنة ابنته إلى أبي بكر فقال قد علمت الذي عقدت لك عليه فإما أن تقصر على ذلك وإما أن ترجع إلي ذمتي ما أمان بروس كذا نقوم جعرب داووري يعني إذا مش شهرت وشي إذا ما صار إخبار وشو إخبار نقد عهد إذا ما جاء عهد والكره أمان أو أغامات شو ها فقال أبو بكر وإني أرد إليك جوارك وأمر بجوار الله والنبي صلى الله عليه وسلم يومئذ بمكة فقال النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين إني أريد دار هجرتكم ذات نخل بين لابتين ومن حرتان فهاجر من هاجر قبل المدينة ورجع عامة من كان هو تفتنا وجد أكبر زيادة قال بيبي الشام دي قال بيبي يمن دي قال مدينة وبيها وتقوخو دلش وجد مدينة دا لكن مدينة خلق ولا دعوت ورك رسول الله مبارك وصحابه كويك ولا إلى المدينة وذكر هذا وبكر قبل المدينة فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل فإني أرجو أن يؤذن لي فقال أبو بكر حبشي بشان هجرته صحابة بدي والنبي عليه السلام بنزي بأبي أنت قال نعم فحبس أبو بكر نفسه بأبي ليصبره على فراحلة كانت عنده ولما سمر وهو الغمد والمعداش قال ابن شهاب قال عروض قالت عائشة رضي الله تعالى عنها فبينما نحن يوم جلوس في بيت أبي بكر في نحر الظهيرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ودخلني عن بساعة فقال أبو بكر بلا أن له أبي وأمي والله ما جاء به في هذه الساعة إلا أنه قال فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذن فأذن له فدخل فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر أخرج من عندك فقال أبو بكر إنما هم أهلك بأبي أنت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فإني قد وجدني بالخروج فقال أبو بكر الصحابة بأبي الصحابة أطلبوا يا سر الصحابة مفعول به إلى شيء أطلب الصحابة الصحبة شابتي أنت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم قال أبو بكر فخذ بأبي أنت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يحتاج إلى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله مبارك داغي پیسې ولا ورکړي اتصو درهم او دې دې لپاره پیسې ورکړي چې د هجرت وې سفر دی چې په خپل سار ویو کوم چې اجر او ثواب راته ډېر لوی ملاوي شي شابه قال عائشة رضي الله تعالى عنها وجهزنا ولا تیار کړي زیاتنا شابه وصنعنا لهما سبرة بجلاب فقطع الأسماء بطواب بكر قطعا من نطاقها فربت به على فم الجلاب قال ثم لحق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر نتاقين مجازن وي یو نتاقې شلولې یو د مشغولو تړل او بلې درستخان د پاره ولې کې خاودا نو بزور پسې شه كما نبي ثلاث ليال يبيت عندهما عبد الله بن ابي بكر وهو شپه به تیرولا او د مکې د خلکو حالات به ورته بیانولو چې لكن بيدرك من عندهما او خيار د ویل کېږي او لکن څه ته وایي لکن دې ته وایي چې د چا په مخ کې خبرو کې ضرب پیشي تقریبا الفاظ مرادف دي شابه ويصبح مع قريش بمكة كبائد ولا يسمع من التلائم وقت په پېشمنی راغلی ولکه چې مکه کې شپه دې راکړي چې څو په پیل شي الا وهو حتى مولا په جوړېدل چا سره ابو بکر او حضور پاک سره د بیان کړ اتا یاتیهما بخبر ذلك حين يختلط الظلام چې تیری بلاګه خورې شوې يا عليهما او عامر ابن بحيرة چې مولا د ابو بکر دغه د ګڼو چيلو منها ستویل کېږي د پيو دا به التصرول شابه دې عليهما حين تذهب ساعة من العيش وهو لمن منها
دا چیلو ګړو چیلو د پایو ها ورضي بهما حتى ينعق بها عامر بن فهيرة بغلس يقول ذلك في وهو لبن منحتهما ورصيفهما رصيف خادم ته وایي در حقیقت رصيف بل معنا رصيف یو کاڼي وي ګرم نو پایو کې کېږي پایو کې دا کاڼي کېږي دا یو خدا فایده ای چې دا کاڼي ګرم وي نو پای ورسره ګرم شي او د عربو به دا قانون اوس په اور ګرموي نو ګرم کاڼي به کېښود نو دا بس خاکېدل نه پی نو خادم معنا یې دلته کې مونږ کوو وأبو بكر رجلا من بني دولي وهو من بني عبد بن عدي هاديا خبيثا بنو عبد ابن علي قبيلين وهاديا دار قولون خريج ماهر بالهداية دا قانون و چې کله به په عربو کې بعضې خلک و هغوی به خلک په کرۍ به نیول لاره به یې قافلو ته ښوله دا قافلې به تلې د یو ځای نه بل ځای ته نو لارې خو معلومې نه وې دا بعضې کسانو ماهرین به هرې قافلې سره به یو ماهر ته هغه به یې کرۍ ورکوله نو د عبدالله بن وريقط ته ټولې لارې معلومې وې نو هغه سره یې خبره وکړه ورپسې شه غوپه کړی و لاس یې غوپه کړی د غوپې نه مراد عهد دی دې کې به چا سره کلکه معاهده کوله نو وبه یې راوړې دواړو په ګیلاسونه غوپه کړله یا مینه به یې راوړله حلف قسم په آل د عاص بن وائل سهمي کې په دې د کفارو د قریشو په امیناهو دواړو امین وکړو چې ته اعتماد یې پرې وکړو نو راحلتین یې ورکړل واده یې ورسره وکړه غالسه او درې شپې پس صبح ثلاث جرازيبا نتسرور كسو قافلة لاغا وانطلق معهما عامر بن فهيرة دا خدمت دفارو دليل عبد الله بن وريقط فاخذ بهم على طريق السواحل دا درياب فغارو پلارو بوت فعامل لنا دا چې موږ وهیتول تتلو کنه برختو نو موږ هم دا دلیل پکړې ونیو هغه باقاعده پیسې ورکړي باقاعده پیسې باقاعده حکومت کسالي انت ګرځي وا نو هلته حکومت سره یوازې نه پرېږدي یریږي هغوی وایي چې د سیاحینو ته پوره اطمیناني او دوی ته تکلیف نه چې خلک ډېر راځي ځکه د هغوی فایده خو په دې کې ده نو موږ یې باقاعده دلیل راکړه وایي دې به تا ورسره ځي مرشد ورته وایي دې به تا ورته لار ورته ښایي هغه سره لاړ سر ته خورې او بیا واپس سره نه راغی لږ فاصله کې موږ ورته ویل دا لکه بس موږ راورسېدو ته ځه چې راغلو هغه حکومتي سړي تپوس وکړ عینت مرشد څه شو نو باقاعده تپوس وکړلې واپس شو نشته ما یې دغه محمد دی کې موږ پرېښود خدا سعودي کې چې کله دا د ګاډي دي که نه دا د مکې نه مینا ته او د مینا نه عرفات ته یو مرشد به ورسره ډریور سره به یو کس مخکې لاړې ناستي هغه ته خیمې معلومې ډریور ته خیمه نه معلومه نو دا حاجیان یو ډریوري یو ورسره مخکې یو هلک ناستي هغه ته باقاعده هغه ته مرشد وایي دا دلیل هغه ته د معلم خیمې معلومې د معلم سړی وي معلم ولا پیسې ورکوي نو ګاډي هغه د خیمو ته رسوي داسې خو د دنیا خیمې وي ډریور ته هېڅ پته نه لګي چې زموږ خیمې کوم ځای کې معلومات دي هغه سړی ورته راغی دارنګې مکې مکرمې نه چې کله ګاډي روان شي د مکې مکرمې نه نو سړی ورسره کېږي نو د ګاډي خپل دفتر یې هغې ته یې بوځي نو بیا د دفتر نه د معلم ځای ته یې بوځي نو بیا چې د معلم ځای ته ګاډي لاړ شي نو بیا عقل ته ورسره بیا مرشد کېنئ نو چې کوم ځای د دې بلډینګ یو د حاجیان پکې دی نو هلته یې ورسوي نو دې دا خو نن سبا ورته مرشد وایي هغه زمانه کې ورته دلیل دلالت ته محفوظ دی ارشاد ته محفوظ دی زو سر پسې قال ابن شهاب ما اخبرني عبد الرحمن بن مالك المدرجي وهو ابن ابي سراقه بن مالك بن جوشم ان اباه اخبره انه سمع سراقه بن جوشم يقول جاءنا رسول كفار قريش يجعلون في رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بكر منهما سديت سلوخان لمن قتله ووزنه فبينما انا جالس في مجلس من مجالس قوم بني مدرج اقبل رجل منهم حتى قام علينا ونحن جلوس فقال يا سراقه إني رأيت آنفا أسودة يوردن من وجدها بالساحل ګمان کوم چې دا محمد او دا عمر غیري صلی الله علیه وسلم ترا کوي پوه شو چې دا دوی دي وما انهم ليسوا بهم دا دوی نه دي مطلب مې دا چې بل څوک له رامونه ګټي بل څوک مخکې نشي ولكنك رأيت فلانا وفلانا عند الخدا تحت كيف ولد الأذن تستر مخكي وبدل دا وی اسکي وته ثم لبست في المجلس ساعة لتغرمان كوينشي
ثم قمت ودخلت قوت داخل دخلت بيتي فأمرت جاريتي أن تخرج بما فرس باروباسا او د غونډه او شاته را ته ودروا په مې باندې کاسه د فرس وباسم خلک په پیش کې دا ویلي ټول څوک مخکې نشي نه اعلانونه کوي ها واخذهم حين خرج به من نور البيت فخطبت بوجهه او هي په دغه واته چې خلک را باندې پیل شي نو سجل مې وکړ د شاله کوټې نه فخطبت نو ما زور ورکړ بزوجه په سوکه د نېزې ځمکې ته خط پیژنې کنه یو ځای کې کرخه جوړول سوکه مې ولا د نېزې په ځمکه ولګوله او سر اوچتو هغه سر مې ځان وخوایه چې ځمکې ته کوشم وخفضتو عالیه دا مې ښکته کړه په اوچته د نېزه حتی اتیتو فرسي فرکبتها فرفعتها پورته مې کړه پورته دا معنا چې زغال مې ورکړه تقرب التقرب کو دې اس په ما باندې یعنی ډېر تېز ته حتی دنوت منهم فعصرت بفرسي فخرجت ته پرېوتم فقمت فاسد من قسم او لاس میں مائل کو کینانی ته بټوي ته دا جواره بټوا دي کې بخشي پراتو نعم اولا به دي کړو ما به وړه فرمي یو شی بیا راوستا نو کوي چې نعم دا کار کوا او کوي چې دا کار ما کوا بس خرجت منها على الذم اغه شي چې هغه کې اوس بلې نه وي جواره والا بس تقسم د استسقام یو په دې سره استسقام په اصل کې استقسام په تقسیم ته ویلي په دې غشو تقسیم کاو نو ځکه استقسام نو دی وخت یو تقسیم نه کوي دې غشو وړي پیدا غشته چې وخت او په بشري کالال کا یو شان پیسې به مقرر کړي نو بیا به دې کې غشي راستای نو کله چا پاغي به اګری ګلو هغه یو څه یو یاره چې چا پاغي به لس ګلو هغه لس یو دا چا پاغي به ګلو صفر هغه به سم یو نو استقسام خو ستره ودی بدل غشو دې قران دا ته استقسام وي أذرهم أم لا يريد ضرر ورسهم أم كنا أم لا بيوكم كنا وخرج الذي أكره أغا شروة ما بدغانا كم يوروتا لا ولا تاخذ بدغانا زما تاخذ حمله فركبت فرسي وأسويت الأزلام لغينا فرماني مبرا وتقرب بي بما تقرب قوم والي حتى إذا سمعت قراءة الرسول وهو لا يلتفت في أمر الالتفات نقف أبو بكر يكسر الالتفاتا نصاحت يدا فرسي في الأرض نو ننوتل مخی خفید فرز دما فزمکی حتی بلغتا الرکبتین کم دیتا و رسیدلا رکبتین ہوتا دارتا مخ پا دلیل کی ویلو گستاس ویادی میدا فرز رکبتین پا مخکنو خبوگی یاد دی نو دا اوخم دا رسیدی آل کتیر شوی دی پا دا سجدین پاسیدو وقتی و سجدین کے ناسیدو وقتی یاد دی داری فخرجت عنها بیا میں اوشلو نفنا حضرت پاسیدو فلم تکن قریب نو چس پی رئیس نے بمحکنے فلم مستوت قائمتا اذن لا لأثر یدیها دا اثر دا مخی خود فرد دوڑی اچھتے لے پاسمان بیشی پشاند دخان نو بیا میں استقسام بالالزامو کا فخرج اللذی اکرہ جلا نو فنادیتهم بالامان خدا دری شوری کے اختصار دے ووقفوا أدرد فركبت فرسي حتى جئت ووقف بنفسي حين لقيت ما لقيت من الحبس عنهم الذي لقيت جبزات بندوما فقوان شمتي حين لقيت ما لقيت جاء حبستي نو ووقع في نفسي أن سيظهر غالب كيف يا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نخذ بجبا فقلت له إن قومك قد جعلوا فيك الدية فدوارك يوديته وأخبرتهم إخبار ما يريد الناس بهم في خلق البصيرة جدري وعرضت عليهم الزاد والمتاع تخمم والحسامان فلم يدرأني ماني كمنك شيء وانا غشتا ولم يسألاني إلا أن قال ديوي أخف عنا دمون يخفاوك سبت خلاص لك يخفاوك جاءت مواجب ليلاتي فسألته أن يكتب لي كتاب أمن ماذا أمن كتاب لي وما بغالب كيكي با يبقى الأمن راجي فأمر عامر بن فهير فكتب لي في رقعة البيوت سرمن رقبة ثم مضى النبي صلى الله عليه وسلم قال ابن شهاب فأخبرني عروة شابه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي الزبير في رب من المسلمين لهم زبير تاجران الشام نراتل فكسا جوړه ورته زبير نبي عليه السلام ته ابو بکر ته ثياب بن جامع وسمع المسلمون بالمدينة بمخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة وكانوا يغدون صار هر ساعة إلى الحرة ساكستان دا كما لا المدينة انتظار لكم حتى يردهم حر الظهير ظهيرا إذا غرمت توبة براغن واپس بيكرنا فانقلبوا يوما بعدما أطولوا ليل انتظارهم
فلما أووا إلى بيوتهم أوفى رجل لو شتفي أو صغير يهوديان فيوم خلا من أطوامهم دخلاقان ذنبي بل كان لينظر نظري وتقوا فبصر برسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه مبينين سبين جامعة جولهم يدول بهم او ظاهرين الذين خورا ذكر بصابي بند سوري شاتتي اخو سر طولوزي ولم يملك قادر يهودي ان قال بهذا يا معاشر العرب هذا جهدكم تاسو بختراغ اسمت الذي تنتظرون وصار المسلمون مسلمان وطوب لوسطوطا باستقبال وذنب بظهر الحرة فعدل بهم ذا خطر التيبوت حتى نزل بهم في بني عمرو بن عوف دار قباء قدر وذلك يوم الاثنين من شهر ربيع الاول فاسد ابو بكر خلق وتولد الناس تصاب الجبل الشروش من جاء من الانصار ممن لم يرجع نسب دول ذلك اغيب ابو بكر صلى الله عليه وسلم پیغمبر حتى اصابت الشمس نور ولقت فنبي عليه السلام اقبل ابو بكر حتى ظلل صادر بسوري نو بيشو خلق فنبي صلى الله عليه وسلم بگئی نو دا پیغمبر نه دا سوري دا پیغمبر دی فلبس رسول الله ببني عمرو بن عوف 19 ما في سليل شبيه قال تفسير منه وأسس المسجد الذي أسس على التقوى في مسجد قباء وصلى فيه رسول الله ثم ركب راحلته فصار يمشي معه الناس حتى بركات أخي سبلا استا لیکن اختصار دے لكن مسجد جمعہ کی منظم کڑے دے جمعہ روبے برکات گروپ کو ختم راستا مسجد رسول بالمسجد فاق وقت درست مسجد دے وهو يصلي فيه يومئذ رجال من المسلمين وكان مربد دا سواتتا سوائی كدا كجوري فكي خلق جمع كي درمن دا تمر و دا سهير و دا سهل يتيمانان لكان او دا بحجر دا أسحال الزندر هرك وغي وفعل له فقال رسول الله حين بركت به راحلته هذا إن شاء الله المنزل ثم دعا رسول الغلامين أغالا كان يروقف تنساهل وسهير نرخي وسلوك فاق مربد إذا لك ليتخذه مسجدا فقال غيبنا فلنهبه لك يا رسول الله او تريم ويكي منگے بخو فأمرتم أن يقبله منهما هبة وليتيمانان حتى ابتاعه منهما لس دينار وركل أبو بكر دخبل جيبنا نواغشت ثم بناه مسجدا وتفقهم يدخل معهم اللبن كشخص مبادوك ويقول ويدخل لبن هذا الحمال دا ولدي ولا حمال خيبر دا خيبر ولدي دا خيبر مقالة فروت ولدي دا أغو قرلي هذا أبر داني كده ربنا يا ربنا وأطهر بنار سريب باقي ويقول اللهم إن الأجر أجر الآخرة فرحم الأنصار والمهاجرة ده تمثل كرو بيوشير دي وسند المسلمانانو شما تداغنون دي غشتش شامسي قال ابن شهاب ولم يبلغنا في الأحاديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تمثل ببيت شير من غير هذه الأبيات او دا تام شعر وشابه وبه قال حدثني عبد الله بن ابي شيبه قال حدثنا ابو اسامه قال حدثنا هشام بن ابي وفاطمه بن اسماء رضي الله تعالى عنها وعنهم صلاه صبره للنبي صلى الله عليه وسلم وابي بكر حين اراد المدينه فقلت لابي ما اجد شيئا اربطه الى انفاق قال فشقه ففعلت فسميت ذلك وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا قندر قال حدثنا شعبة عن ابي اسامه قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه قال لما اقبل النبي صلى الله عليه وسلم الى المدينه تبعه سراقة بن مالك بن جوشم فدعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم وساقت به فرسه فرس تد ساخت في غيبك به ولي سراقة باندي قال ولو لا لي ولا ضر ولا اضرك فدعا له وقال بعض رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى براعين قال ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ما قد فرحا فحرقت به كلفة من لبن فاتته وشرب حتى رضيته وبه قال حدثني زكريا بن يحيى عن ابي اسامه عن هشام بن عروه عن ابي اسماء رضي الله تعالى عنها وعنهم انها حملت بعبد الله بن زبير قال فخرجت وانا متم الباطن حاملهما او قريب الولادتهما فولدته بقباء ثم اتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فوضعته بحجري ثم دعا بتمرة فمضغها ثم دخل في به فكان اول شيء دخل فشربه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم حنكه بتمرة ثم دعا له وبرك عليه وكان اول مولود ولد في الاسلام تابعه خالد بن مخلد عن علي بن مسهر عن هشام النبي اسماء رضي الله تعالى عنها انها هاجرت الى النبي صلى الله عليه وسلم وهي قبله وبه قال حدثنا قتيبة عن ابي اسامة عن هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت اول مولود ولد في الاسلام عبد الله بن زبير او صحابة بخشالة بديو
خلق پروپیگنډا کړی و چیرې د دې بنارینه اولاد نکیږي يهوديانو په سحر کړی دی شابه ها فاخذ النبي صلى الله عليه وسلم تمام بلاغها لا كان هو هلا اول ما دخل بطنه ريح النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثني محمد قال حدثنا ابو صمد قال حدثني ابي قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال حدثنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال اقبل نبي الله صلى الله عليه وسلم الى المدينه وهو مدرك ابا بكر وابو بكر شيخ يعرف ونبي الله صلى الله عليه وسلم شاب لا يعرف قال فيلقى الرجل ابو بكر كيرا سپین زیاتو شابه ما لومې دا هغه مشرق کاری دا ها شاب منځوان کاری دا کيرا سپین نو ها ويقول نه معلومه ده چې دا مشر دی ها يهديني الطريق قال من هذا الرجل الذي بين يديك فيقول هذا الرجل يهديني الطريق نسړي بخیار کو چې دا غلي دلیل دلاله وته او مراد د طریق نه کومه طریقه وا شابه سي قال فيحسب غمان بقول حاسب غمان كون کې انه انما يعني به بالطريق تسالي يعني بالطريق الطريق مقدر کا وانما يعني سبيل الخير التفات ابو بكر فاذا هو فارس سراقه قد لحقهم شابه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا فارس قد لحق بنا فالتفت نبي الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم اسرعه ثم قال تحمل وقال يا وشاهد اغاصها مرني بمسجد قال كيف قال فقف مكانك لا تتركن احدا يلحق بنا قال فكان اول النهار جاءنا يعني محكي مرادا روح دي واپس شو ما شابه وكان اخر النهار مصلحه له مصلحه امان شو اصل کې مصلحه د اصلحینا محفوظ دي نو امان شو د پیغمبر علیه السلام د لپاره خلق به تم کول مصلحه صلح تم وي شابه ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم جانب الحرة ثم بعث الى الانصار فجاءوا الى نبي الله صلى الله عليه وسلم فسلموا عليه ذو صلاح سوق کې لکه مصلحه ذو صلاح يسوكلا وقالوا اركبا امرين مطاعين فركب نبي الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر محمودهما بسلاحه فقيل في المدينه جاء نبي الله صلى الله عليه وسلم اشرفوا ينظرون ويقولون جاء نبي الله صلى الله عليه وسلم فاقبل يسير حتى نزل جانب دار ابي ايوب فانه لا يحدث وله سمع به عبد الله بن سلام وهو في نخل لاهله اركبا امرين مطاعين ستاسو اتباع بکی یا مطاعين مستاسو اتباع کون کیو شابه عجل ان يطاع الذي يقرب له فيها فجاء وهي معه فسمع من نبي الله صلى الله عليه وسلم ثم رجع الى اهله فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم اي بيوت اهلنا فاقربوا فقال ابو ايوب انا يا نبي الله صلى الله عليه وسلم هذه داري وهذا بابي قال فانطلق فهيئ لنا مقيلا قال قوم على بركه الله فلما جاء نبي الله صلى الله عليه وسلم جاء عبد الله بن سلام فقال اشهد انك رسول الله صلى الله عليه وسلم وانك جئت بحق وقد علم اليهود اني سيدهم وابن سيدهم واعلمهم وابن عالمهم فادعوهم فسلهم عني قبل ان يعلموا اني قد اسلمت فانني اني قد اسلمت قالوا في ايمان بس براكي هو يا دخلوا عليه فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر اليهود ويلكم اتقوا الله الذي لا اله الا هو انكم لتعلمون اني رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا واني جئتكم بحق فاسلموا قالوا ما نعلم قالوا قال ثلاث مرار قال فاي رجل فيكم عبد الله بن سلام قالوا ذاك سيدنا وابن سيدنا وعالمنا وابن عالمنا قال افرايتم من اسلم قالوا حاشا لله قال افرايتم من اسلم قالوا حاشا لله ما كان ليسلم قال افرايتم من اسلم قالوا حاشا لله ما كان ليسلم قال ابن سلام اخرج عليه فخرج فقال يا معشر اليهود اتقوا الله فوالله الذي لا اله الا هو انكم لتعلمون انه رسول الله صلى الله عليه وسلم وانه جاء بحق فقالوا كتبت فاخرجهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن ابن جريج قال اخبرني عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال كان فرض للمهاجرين الاولين 4000 في 4 وفرض لابن عمر 3500 فقيل له ومن المهاجرين فلمن اخرجته من 4000 فقال انما هاجر به ابواه يقول ليس هو كمن هاجر بنفسه وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن فقال انما هاجر
هاجر به أبوه وذبلا هجرت كري ليس هو كمن هاجر بنفسه يسوق بخبل رغل تمها بزيادتها. عن أبي وائل عن خباب رضي الله تعالى عنه قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن العمشي قال سمعت شقيق بن سلمة قال حدثنا خباب رضي الله تعالى عنه قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نبتغي وجه الله ووجب أجرنا على الله فمنا من مضى لم يكن من أجله شيئا منهم مصعب بن عمير الخدري وأحد فلم نجد شيئا نكفنه به إلا نمرة كنا إذا غطينا بها رأسه خرجت رجله فإذا غطينا رجليه خرجت رأسه فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه بها. هاجرنا فجعل على رجليه قرن منا من أنه سفرته وهو يهدبها. وبه قال حدثنا يحيى بن بشير قال حدثنا روح قال حدثنا أبو معاوية بن قرة قال حدثني أبو بكر بن موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال لي عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ما تدري ما قال أبي لأبيك قال قلت لا قال فإن أبي قال لأبيك يا أبا موسى هل يسرك إسلامنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهجرتنا معه وجهادنا معه وعملنا كله معه فردنا ثابت شيء عملنا وبعده نجونا منه كفاف سر پسر رأسا تمام چې موږ له فیدم د اعمالونو خو چې مؤاخذه مونږ شي شابته قال بينا وطائق جهادنا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلنا وعملنا خيرا كثيرا واستمع على ايدينا كبشر كثير وانا لنرجو ذلك فقال ابي نرجو ثواب ذلك اجر ذلك لكني انا والذي نفس عمر بيده وددت پیغمبر مبارک د زمانه را ثابت شي او هر شي چې موږ څنګه نه جوړه سر ادا نعمتونه دي داغه مقابله کې بس چې موږ له سره کې د اعمال او اجر خو زموږ باندې ثواب الله نشي ها. فقلت إن أباك والله خير من أبي. وهي قال حدثني محمد بن سلطان أو بلغني عنه قال حدثنا إسماعيل عن عاصم عن أبي عثمان قال سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم إذا قيل له هاجر قبل أبيه يقول قال عمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم ووجدناه خيرا فرجعنا إلى المنزل فأرسلني عمر وقال اذهب فانظر على من استيقظ فأتيته ودخلت عليه وبايعته ثم انطلقت إلى عمر فأخبرته بیعت حدیبیه میں دماغ کے کڑے دے يهرب ولدا حتى دخل عليه وبه قال حدثنا أحمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن يوسف عن أبيه عن أبي إسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه يحدث قال ابتاع أبو بكر من عازم رحلا فحملته معه قال فسأله عازم صلى الله عليه وسلم قال وقل علينا بالرسول فخرجنا لنقضى حين رسد ستوي چې څوک چاته تاک کې ناشتي زمونږ انتظار کېده چې موږ پولیسي د مکې خلک حتى كان قائم المدينة ثم رجعت لنا سمرة فأتيناها ولها شيء من دين قال ورجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فروة معي ثم انفجع عليها النبي صلى الله عليه وسلم فانطلقت أنفذ ما حوله وإذا أنفذ سندر سوكيه میں بولا أقل أقلت ولمة يريد من الصخرة مثل الذي أردنا فسألته لمن أنت يا غلام وقال أنا لفلان قلت له هل لغنمك من لبن قال نعم قلت له هل أنت حالب قال نعم فأخذ شاة من غنمه فقلت له خذ الضرعا قال فحلب قربة من لبن ومعي داوة من ماء عليها خرقة قدر وقتها لرسول الله صلى الله عليه وسلم فصببت على اللبن حتى بلغ أسفله ثم أتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فقلت اشرب يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى رضيته ثم انتحلنا وقرأوا في إسرنا ودخلت مع أبي بكر على أهله وإذا عائشة ابنته مرتجعة قد أصابتها حمى فرأيت وبها فقبل خدها وقال كيف أنت يا بنيته وبه قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن حجر قال حدثنا إبراهيم بن عبدة أن عقبة بن مسعود حدثه عن أنس رضي الله تعالى عنه عن خادم النبي صلى الله عليه وسلم قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم فقلبها بالغناء والحناء نګریدو دا واسمه یو ذکر داغي غلاف ورکړې په پوری کړو وقال له حيوان حدثنا الوليد قال حدثنا الرعي قال حدثني ابو عبيد الوطن وسائل قال حدثني انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينه فكان سنة صبي ابو بكر فقلبها بالحناء والكتم حتى اصل مرکزيات نو او اصل سپینګره
ښکارې د وختي سپینو ها وبه قال حدثنا أبو قال حدثنا إبراهيم پټ کړی و د هند او ختم لون د وختو لرا شابه سپینو فلما هاجر أبو بكر هذا الشاعر الذي قال هذه القصيدة وماذا بالقليب قليب ماذا بالقليب سشير فالقليب في القليب قليب بدرين ولكن سدي أغا توي سود غرد وليو أغا دمكي مساعدين من الشيزاء اهل د شیزا دی اهل بمقدر کو شیزا تاسو تمامېلو غټو غټو پینو تا وای غټ غټ لوخه کاسه چې لسته سو شل کسان په ناشتي اهل د شیزا اهل د غټو غټو پینو تو زینو چې مزین شي بالسنا د اوخانو په قبانو باندې عامر وخمنا دوک د قب وخه پکې وي وماذا بالقليب في القليب قليب بدر من القينات اهل القينات دم بيغړولې والشرف جمع الشارف الكرام الزمن تحيي بالسلامه ام بکر السلام وی هر کله وهل لي بعد قومي آیا پس د قوم زما بعد هلاکت قومي سلام شتا وجاب سلام چوما يحدثنا الرسول بان سنحيا دا پیغمبر مبتدا خبرې کوي چې موږ واپس جمع کیږو وكيف حياة أستا إن ونامي جند أستا تسودا جمدا دادی بوي چې کله یو انسان سو قدر کی نو دا قدر دې سر نه یو مارغه جوړ شي دا روحنا هغه روح بیا چغي وای صدا صدا تګیم ذات صدا نو چې دې بدل والی نو دا مارغه راشي دا قاتل وینا اوس کی نو تندې ختم شي نو حیات او اصداء انسان ذات او اصداء الاغا مړي بلا وی د روح نه صدا جوړ شوی دی او زی واپس جمع شي او هم کپاره د چا چې کپاره ورزيدلي دي او واپس څنګه شي ورپسې او ذات راميا عن ثابت عن انس عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار فرفعت راسي فاذا ابي اقدام من قومي فقلت يا نبي الله صلى الله عليه وسلم لو ان بعضهم بعضا فصله رانا قال اسكت يا ابا بكر اثنان الله ثالثهما وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الاوزاعي وقال محمد بن يوسف حدثنا الاوزاعي قال حدثني الزهري قال حدثني عطاء بن يزيد الليثي قال حدثني ابو سعيد رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فساله عن الهجره فقال ويحك ان الهجره شانها شديد فهلك من ابل قال نعم قال فتعطي صدقتها قال نعم قال فتمنح منها قال نعم قال فتحلبها يوم ورودها قال نعم قال فمن من وراء البحار فان الله لن يدرك من او الله عمل كم لگی بس کو مولانا